تازه او ښه خبر. د افغانستان اسلامي امارت د لوړو زده کړو محترم وزیر شیخ ندام احمد ندیم نن کندهار ولایت کې د یو خصوصي پوهنتون په فراغت غونډه کې ګډون وکړ او ښکلې وینا یې وکړل. نن میرویس نیکه د لوړو زده کړو موسسې څخه 80 تنه د اقتصاد پوهنځي ځوان محصلین فارغه او ټولنې ته د خدمت لپاره وړاندې سول. ښاغلي وزیر صاحب ځوان محصلینو ته د فراغت مبارکي وویل او ترڅنګ یې په علمي ډګر کې د ځوان محصلینو هڅې او کوښښونه وستایل. ښاغلي وزیر صاحب یادو محصلینو ته وعده ورکړل چې ستاسو د ماسټرۍ لپاره به په کندهار ولایت کې درته زمینه برابره کړو. د لوړو زده کړو محترم وزیر شیخ ندام احمد ندیم وایي په اول قدم کې ټولو ته د دې مبارک او پرتمین مجلس چې د علم د اعزاز په خاطر ترتیب شوی دی مبارکي وایم. الله رب العالمین دې دغه ځوانان دغه هستۍ د افغانستان د پرمختیا ابادي او سوکالۍ ذریعه او سبب وګرځي. واقعا ډېر د افتخار او د خوشحالۍ ځای دی چې په داسې یو باامنه او مستقل او حر آزاد افغانستان کې د پرمختګونو شاهدان یو. الحمدلله د اسلامي امارت تر راتګ وروسته تر قیام وروسته ډېر پرمختګونه لرو په هر طرف کې، که د امن په حواله دي او که د مسلمانانو د خوندي ژوند کول دي او که د مسلمانانو خپل تعلقات دي او د افغانستان جوړېدل دي، د قتل و قتال مخنیوی دي. تر دې ټولو مهم شی چې نن موږ تاسې په هغه باندې خوښ یو او تر ټولو مهمه یې بولو هغه په دې علمي میدان کې لاسته راوړنې پرمختګونه دي. ځکه په دغسې ابتکاراتو باندې چې جامعې ته وړاندې کېږي د افغانستان جامعه به د جهل څخه وځي او په علم و تحصیل به روښانه کېږي. جهالت یو لوی مرض دی، یو لویه نیمګړتیا ده په جامعه کې. خو دا چې د یو ملک وګړي په دیني او عصري علومو باندې سنبالي، دا به د دې شاهد او د دې علامه چې الله پاک جل جلاله به یې د سوکالۍ او د ارامۍ سره مخ کړي، د پردیو او د دښمنانو د دسیسو څخه به یې ساتي. الله تعالی جل جلاله د اطاعت امر کړی. دا اطاعت تر یو خاص کس پورې نه دی تړلی. که په دې کې شیخ الحدیث دی، که ملا دی، که مجاهد دی، که دکتور دی، که ماسټر دی، که د مکتب استاد دی، که حاجي صاحب دی، مالدار دی، که قومي مشر دی، که قومندان دی، چې هر څوک ځان ته وایي که د زمانې ولي دی، دا ټول په دې مکلف دي چې د مسلمانانو د امام په پوره اطاعت کړي. مکلف دی تحصیلات عالی وزارت هغه کوشش کوي چې ځوانان تربیه کړي، ځوانان وروزي، جامعه ته خدمات وړاندې کړي. خو یوازې د امارتي او حکومتي نظام دا په وس او په توان کې نه ده چې د جامعې د ټولو خلکو ضرورات او مشکلات یې رفع کړي. دا خصوصي سکتور چې د حکومتي سکتور سره ملګري همکار شي، بیا به هغه خدمات جامعې ته وړاندې شوي چې هغه د جامعې ضرورت اړتیا ده. او فارغه شوو ځوانانو ته مې دا توصیه ده، اول قدم کې د الله پاک ډېر اجر ورکړي چې دا خپله ځواني یې په دغه لار کې مصرف کړه چې ځان یې کمال ته ورسوي، خو دغه کمال ته به ادامه ورکړي. سعید بن جبیر رحمه الله وایي لا یزال الرجل عالما ما تعلم. یو سړی تر هغه وخته پورې عالم بلل کېږي چې تعلم ته ادامه ورکړي، او که چا تعلم پرېښوي ځان یې کامل وبلي، بس دا جاهل دی. نو موږ تاسې به په دغه تحصیلي سلسله کې کوشش کوو. الحمدلله ستاسې دا هوډ اراده وه چې ماسټري وکړو، دکتورا ته ځانونه ورسوو، او په دغه سلسله کې به موږ دا کوشش سره وکړو. کندهار دپاره چې د ماسټرۍ او دکتورا ضرورت دی، اوس هم په دې باندې سلسله روان به خبرو ده. انشاءالله دا شی به په عاجل کې درته برابر کړو. دا ستاسې غوښتنه به
ټولو امکاناتو په کتلو سره څونه ژر چې کېدای شي دا به منظور کړو او د خصوصي سکتور سره مو انشاءالله دا تعهد دی چې څونه د دې تقویه کېدلی شي په هغه اندازه یې را تقویه کړو په اخر کې بیا یو وارې مبارکي درته وایم اللهم آباد و خوشحاله ولره آخر دعوانا قدرمنو لیدونکو د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه هر اړخیزو معلوماتو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې د الله په امان